سلامونه ملګرو جوړ تکړه په دې هیله چې روغ وي. نن د لندن په شمال لویدیځ کې د داسې یو افغان سره خبرې کوم چې دی اصلا د هنر په ډګر کې رالوی شوی دی او د هنر په ډګر کې اخته دی، خو د هنر ترڅنګ یو بل هنر هم لري. هغه دا چې دغه برخه چې تاسو وینئ شاته دا شاعرانه فضا دا د جوړه کړې ده. او زما میلمه نن یو فلمي ستوری دی اسد سکندر. حتما به افغانان د ده له نوم سره اشنا وي. د ده په فلم کې تقریبا 20 کاله کېږي چې په فلمونو کې اخته دی، په هنر او سینما سره سروکار لري. اسد سکندر زما میلمه دی. اسد جانه ستړی مه شې، جوړ تکړه. سلامونه، نیکې هیلې وړاندې کوم. سلامت اوسئ تاسو انشاءالله خیر. مننه، تشکر، ژوندی دې وي. نو دا راته ووایه، زه پوهېږم د افغانانو برخلیک یا سرنوشت داسې دی چې هر خواته تیت و پرک دي، خو اوله پوښتنه چې له ما سره پیدا شوه چې د هنر او د سینما او د فلمونو سړی ولې دلته په رستوران کې دا ار سړی ماته دا پوښتنه کوي چې ولې رستوران؟ ستاسو کاروبار خو هنر دی، سینما دی، او ته په رستوران کې څه کوي؟ او رستوران چې خدای قسم چې داسې ستونزې لري، داسې مشکلات لري چې بالکل په سینما مقایسه نه کېږي. خو بزنس ضرورت ده. افغانستان تاسو وګورئ چې افغانستان سینما نه لري او مونږ په سینما کې اقتصاد ضرورت لري. چې اقتصاد نه وي بیا هر هیڅ شی نشته. نه نو که چېرته د اقتصاد جوړ که داسې پلان شته چې بیا سینما سره هم سروکار ولري بیرته له سره؟ نه، اوس هم زما کاروبار په سینما کې دی. داسې خبر نه دی چې ما سینما را فراموش کردیم. ما سینما را فراموش نکردیم. سال گذشته ما یک سریال که دستخانویا داشتم، یک فیلم، هر اپیزود از او 7 میلیون یورو قیمت از اوست. لا یونیداد کابل یکی از بهترین سریال هاست. نامش چی هست گفتین؟ لا یونیداد همبستگی وایی. دیر ښکلی قوي او ډیر مضبوط سریال دیدم. یعنی داسې خبر نه دی چې ما سینما را فراموش کردیم. خب پس که یو بزنس ضرورت ده. دقیقا. خب بین که از همون اوایل شروع کنیم، چطور شد که به سینما رو آوردین و در حدود 20 سال پیش شما گفتین که در سال 2005 و تحصیلات هم در بخش سینما در کشور سینما هندوستان در اوج درس خواندین؟ بله؟ بله. ما در زمان کودکی که بودم ورزش فیلم‌های بروسی را زیاد می‌دیدیم. ما را بسیار علاقه‌مند ساخت. بعد از او امی فکر ما، هوش ما طرف سینما بود. درس در کابل وقت خلاص کردیم، از افغانستان مهاجر شدیم، پاکستان رفتیم، باز از طرف جرمنی رفتیم، اما در تلاش دیدیم که سینما را باید بخوانیم، یاد بگیریم. هندوستان رفتیم، درس خوردم، رشته سینما را خواندم. باز 2005 دیگه اولین فیلم ما بولت نیست. اکثر کسا فکر میکنه که زمان لومړی فیلم بولت دی. بولت یعنی مرمۍ. دا ډیر ښکلی فیلم دی، یو په اکشن کې یو مضبوط او قوي فیلم دی چې یعنی په هندوستان په تاریخ کې داسې یو اکشن جوړ نکړی بودن پیش از او. ما داسې نه دی چې صرف خبرې کوم. سینما مثل آفتاب باره نمیشه در دو انگوش پتش کنید. 2005 پیش برید سینمای اینده ببینید، اکشن های بسیار ضعیف داشت. بعد از 2005 ببینید بعد از اکشن ما تمام اکشن هایشون قوی شد. چطور شد که یک افغان به اوج راه پیدا کرد و چطور امکانات برای شما داد؟ به خاطر که خود هندوها دیگه مثلا از شاهرخ خان گرفته تا دیگران، چطور به اصطلاح څنګه په تاسو باندې ولوله دا خبره چې تاسو په دې کې کار وکړئ او مهم رول ولوبوئ؟ نه، زما خو په اکشن کې یو خاص مطلب علاقه دی او دا مارشل آرت تکواندو چیزی زما فوردان بلک میده. یعنی عملا تاسو تکواندو بازی تکواندو کوئ، کولم او اوس هم کوئ؟ بالکل. دروازه را ما وقتی که دین رفتم، دروازه تمام سینما را برای ما همین سپورت باز کرد. مثلا در خانه پوجابت که پدرش بسیار دایرکتر قوی است، ما او را تمرین میدادم. سهیل خان برادر سلمان خان ما تمرین میدادم. سونیل شتی را ما تمرین میدادم. ما در یک کورس اول بودیم
که کورسی که برای اکتینگ و سینما بود اونجا یک جای بودیم آشنا شدیم و به او اساس کل از یه ما شاگردای ما بود که ما یاد میدادم و رفیق ما شدن. اینمی بود که دروازه سینمای هند بالیوود برای ما باز کرد. از برکت سپورت و خاصتا تیکواندو کراته و اینا. بله. دا خو د په 2015 کال کې د بولټ فلم لږ راته وغږېږه د چی شي په باره کې و دا فلم. دا فلم او د توریزم دپاره و چې یو خلک په کشمیر چې دي همین ستونزه کشمیر که بود، پرابلمای کشمیر که داشت که اونجا می آمدن مثلا در کشمیر هم بسیار کسایی بود که بر آزادی جنگ میکردن. بازی فیلم قسم جور شده که یام سر از این مسئله تروریستی است که چطور تربیه میکنن و چطور بمبار میپرانن در هندوستان. کل قصه سر از این بالیوود و اکشنش یعنی صنایع جنگی خاصی دیر خاصی. یا بر تا فیلمو گوره بولت دن باز باورت میه که یعنی ما چی جور کردیم و حتما زیاد مصرف هم شده سر این فیلم. 1,200,000 دلار مصرف شد سر این فیلم. در اون زمان بسیار پیسه بود و زیاد پیسه هم پیدا کرد فیلم دیگه طبعا. بله و اولین فیلم است که در لالیوود در پاکستان ریلیز شد. امی آریان خان اگه بشناسید؟ آریان خان برای من قصه میکنه میگه که بچه آمدن گفت که بیا که یک فیلم افغانی شه همون جو زپریکتا افغانی فیلم څوک څه کوي څوک نه ګوري یو بار دو بار گفت رفتم این فیلم سعی کردم آریان خان گفت که واده که سعی کردم واو اون ما ماچ کرد افغانستان بسیار در بغل گرفت ما بسیار سر تو پراود هستم که یک فیلم جور کردیم دیگه اون فیلم در پاکستان هم ریلیز شد. اگر بالیوود حق ندارم مگم چون ما فیلم در بلغاریا جور کرده بودم و ده هند با او اساس تونست که ریلیز شود در خود پاکستان. یعنی فیلم په بالیوود کې جوړ شوی او خو په لالیوود کې هم وچلیده او خلکو ورسره مینه پیدا کړه. دا خو دا فیلم د بولټ په نوم. وروسته بیا کوم فیلمونه چې داسې مهم او تا پکې رول ولوباوه کوم یو زما ډیر مهم فیلم مدرسه دی. مدرسه دا افغانان مهاجرین چې په ایران چې دي همین طفلای از حق اجازه مکتب نداشتن. این فیلم ما در زمان کرزی صاحب جور کردم و سفارت ایران برای کرزی صاحب تلفن کرد نمان که فیلم ما ریلیز شود. باز بسیار جار و جنجال شد. با همین خانم شکریه بارزه‌ای که فعلا نمیدندن هستی کمک کرد و ما تانستم از پارلمان اجازه شه بگیرم این فیلم بکشم. فیلم وقتی که طلوع کشید دولت ایران تمام طفلای افغان در اون زمان اجازه مکتب رفتن نداد که مکتب برن و این بسیار رسمی تمام اعلان شده. این فیلم یکی از بهترین فیلم هاست که من دوست دارم. فیلم بولت بازپناه یک فیلم بود که میکس بودم پشتو و همدری و خواندنشان پشتوست بود. یک خواندن از زرسانگست بسیار خواندنه که خوبش است. ندیده یاد کنم خواندن ده شینواره شینواره لونگینه پاس په باړه کې وګړې وړې زینه شینواره لونگینه بالکل و دا فیلم دا آهنگ دی. بعد از یک فیلم ما به نام دیفندرز محافظان سریال است در تلویزیون طلوع بود. باز امید فردا بر تلویزیون ملی بود. این امید فردا رو در کجا جور کردن این فیلم؟ در افغانستان و در بلغاریا. یا هم سر مهاجرین است. کل فیلم های ما اکثر سر مهاجرین است. په مهاجرت او په مهاجرین د جوړ کړي دی او خبر نه وي چې ته خپل مهاجر کېږي به ولا داسې مهاجر است. یو خو مهاجر دی بالکل مهاجر. یو بل پاکستان وای آی د پاکستان بچا مهاجر همیگو. او دا د مهاجر خبره په سړی بد هم لګیږي کنه خصوصا په حالاتو کې چې تا ته د توهین په ډول کاریږي کنه دا خبره. بیا نن خو افغانستان داسې یو حالت کې دی چې په ټوله دنیا کې افغانان ګډ وډ دي کنه په هر ځای کې شته. یو بل فلم چې تاسو پکې وګورئ انسان صاحب صرف فیزیکلی ګډوډ نه دي منټلی ګډوډ دي ډېر ګډوډ دي منټلی دا خو د ډیپریشن او ډېر ستونزې ډېر مشکلات لري افغانان. عقل سلیم در بدن سالم. نو خبره دا ده چې کله چې فکر ګډ وړي د بدن هم خوند نه وي کنه. یو بل فلم چې تاسو هغه هم ډېر وځلېده هغه تاسو د یو طالب قماندان رول لوبولی دی د هغه په اړه راته وایه هغه ډېر مشهور شو بیا. La Unidad
یو سریال دی دا یورپین سریال دی اسپانیش سریال دی او یو اپیزود تقریبا 7 میلیون یورو مصرف کړه یعنی ډیر قوي سریال دی دا ستاسو د ورستیو کارونه دی کارونه یو کال کېږي دا یو کال مخکې د دې په غیر چې د سوژه څه ده د دې فلم شوزه دا دی چې وقتی که قصه شد از زمانی که افغانستان اعلام میدن همین خود اروپایی ها یا نه تمام از افغانستان که میبراین بعد صورت گردون مشکلات سرزمینی است که تو مردم فرار میکنن و پیش از اون نشان میده که مجاهدین است و به اصطلاح طالباست یا چی میکنن چقدر به اصطلاح که خارجی ها جنگ میکنن موضوع سرزیست و نقشی که ما بازی کردیم نقش یک قماندان طالب است او رو باید فیلم ببینی قضاوت نمیشه مردم زود قضاوت میکنن او این منفی بازی کردی مثبت بازی کردی خوب نه فیلم باید ببینی باز قضاوت کنی مثل که فیلم راجع به افغانستان فیلم آمچا بابا بود نه اینجا که جور کرد هر کس دو زد سنجیده تا که تو خراب کار کرد وقتی که فیلم دیدیم دیگه چیز بود سنجیده در حال خراب کار نکرده نقش خود بازی کرده بود ما هم در نقش خود بازی کردیم ما یک سینماگر هستم اما ما هیچ وقت نقش یک فیلم بازی نمیکنیم او افغانستان خراب نشان بده مردم افغانستان بد نشان بده برای من او افتخار نیست برای من او ذلت است که ما هیچ وقت تو فیلم ها را کار نمیکنم میخوانم کسیش داستانش حتی ما تغییرش میدم برش میگم نی که پای غلط تسید جور مثلا ویلای شراته چې کوم شیانو چې تاسو تغییر کړل ځکه خو طالب کمانډان رول خو طبیعي دی چې په هغه وختو کې چې بهرانيان هلته په افغانستان کې د طالب کمانډان رول طبیعي دی چې باید منفي وي کنه تاسو څه پکې خب منفی خودی به طور مثال نشان میده که کماندان یک بچه بازی داره نه یک بچه داره دا خو صحیح نه دی هر کماندان خو بچه نلري بچه بازی نکوي ډیر مسلمانان هم دي عقیده لري چې دا غلط کار دی ما وایي چې دا رول زه نه کوم چې تغییر ورکوي کوم چې تغییر نه ورکوي نه کوم دا زموږ فرهنګ نه دی دا خو په هر ځای دی صرف په افغانستان دا نه دی نه په یورپیان کې دی په هر ځای او داسې چې تا بالکل مخصوصا دا مطلب فوکس کوي دا صحیح نه نو بیا دوی در سره ومنله د فلم جوړونکو تنظیمونکو ستا خبرې ومنلې بالکل یعنی هغه رولونه چې ستا په نظر د نامبدۍ سبب کې د افغانانو هغوی ترې لرې شول هغه برخه بالکل ما ورته وایي ما یې قبول نمیکنم به خاطر که تو نیست تو نمیتونی که بسیار اروپایی ها بسیار اشتباه کردن دیگه تو خود نیست که امریکایی اشتباه نکرده باشه چقدر انسان ها را کشتن چقدر بمبارد کردن خب سر سیاست نریم جنگ افغانستان بالاخره هیچ میلیون ها انسان کشته شد خب میایم سر از که شما اکثر فیلم هایی را که شما درش کار کردین معلوم میشه که به ابتکارات شخصی خودتان بود از طرف مثلا دولت نبود حتی شما که رفتین در هندوستان درس میخواندین در رشته سینما این از ابتکارات شخصی خود شما بود بله تمامش ابتکارات شخصی خود من بوده مصرف از خود من بوده ما وقتی که برای بولیوود کار میکردم من ایس اکشن دایرکتور و در خود بلغاریا را کسایی که آمدن مثلا شاروخان، وینود کنا، سنی دیول، ارباز، اکشی، اجی دیوگن و از ساوت بسیار کس آمد پولی که ما از واحد میکردم یک قسمت از او را میگذاشتم فقط برای سینمای افغانستان بخاطر سینمای افغانستان خواهد نداشت مثلا فیلم پناه من فیلم امی مدرسه سریاله امی را پر کردیم کلش از مصرف شخصی خود مجبور کردیم د افغانستان چارواکو په هغه وختو کې پیسې نه لرلې او که دوی دغه عزم نه درلوده چې همکاري وکړي عزم نه درلوده یعنی په سینما کې څه درته وایم چې مهمه نه و سینما یا هنر په افغانستان مهم نه و د زمان از یک سینما هم جور نشد علاقه نداشتن به سینما باره کل اوش و فکر طرف قدرت بود خو یا شاید دلیل بگوین که به خاطر از اینکه شرایط طوری بود که امنیت نبود ما مجبور بودیم که کل توجه را به طرف امنیت بسازیم از او خاطر
ما موقعی از این نداشتیم که سر سینما فکر کنیم. نه این گپ نبود. میلیاردها دلار آمد افغانستان، میلیاردها دلار. سینما تنها نیست که ساعت داره تیر کنه، یعنی انترتینمنت باشه. سینما یک فرهنگ است. سعی کنم من یک مثال بسیار ساده میگم. در یک سینما فیلم مدرسه ما قانون دولت ایران تغییر کرد. طفلای افغانی که مکتب نمیرفت کلش مکتب اجازه داشت در اون زمان. یعنی یک فرهنگ است، یک پیام است، یک پیام بسیار قوی است. تمام بالیوود سیکو فیلمای جور میکنن در مملکتشان خشونت نیست، بسیار کم است. هر کس که مذهب خود را داره اون مذهب خود و به اصطلاح او را تحقیق میکنه. کسی نیست که مزاحمت کنه برشان. هر کسی به هر دینی کس با فیلم و سینما و فرهنگ یا جور کردن، علاقه دادن، پیام‌های خود دادن. اگر آهنگ دادن که ساعت طول شد 100 پیام هم دادن که تزو. خو داسې معلومیږي ستا د خبرونه چې افغانان په ډیرو برخو کې جدي نه دي، خپله مسله جدي نه نیسي د چا خبره که نه. اوس که راشو د افغانستان حالات خو طبیعي ده، موږ ته ټولو ته معلومیږي چې افغانستان په داسې حالت کې دی، په داسې دریځ کې دی چې اوس فلم او سینما د دې لپاره ځای نشته، بیخي په صفر کې دي. خو هغه د انګریزانو یوه اصطلاح ده ډیاسپورا معنا دا چې هغه افغانان چې په بهر کې اوسېږي. موږ او تاسې دلته که نه په لندن کې، امریکا، استرالیا، په ټوله دنیا کې افغانان تیت او پرک دي. او داسې کسان هم شته لکه تاسو چې د سینما او د هنر په برخه کې لاس لرئ، مثلا پوهه لرئ، تجربه لرئ. دوی څه کولی شي چې یو کار وکړي د سینما په برخه کې، د فلم په برخه کې، د هنر په برخه کې؟ ستاسو مشوره به څه وي؟ سپینتانه صاحب ببینید، خب ما این رستوران که جور کردیم اینه به خاطر فرهنگ جور کردیم، به خاطر جمع شدن افغانا جور کردیم. این میجه من موسیقی خودم میکنم، محافل شعر شاعری دمیجه میگیریم، رباب میگیریم، دیری مجلس نمیجه میگیریم. اینمی یک جمع کردن وطنداراست که جمع میشن برای رشد فرهنگ همیان کار است، برای رشد هنر کار است. این از میجه میتونیم پس سریالای خود شروع کنیم، فیلمای خود شروع کنیم. این از این نقطه، این نقطه تنها رستوران نیست، این جمع شدن اکثر افغانای ماست که یک بانه پیدا کردیم و ما جای هنری جور کردیم. بسیار ببین ما یک سلیقه جور کردیم و این بر تمام افغاناست. ما مشکل کلان ما اقتصاد است. وقتی که اکثر سینماگرای ما که هست پول گزاف ندارن که سرمایه گذاری کنن برای سینما، یک فیلم بسیار قوی جور کنن برای نتفلیکس پس سودا کنن. اینی مشکل ماست و کس سرمایه گذاری نمیکنه. ما یک فیلم بود به نام خوشحال خان خطک، پروموشن من روان کردم، چون شما دیدین یا ندیدین. من میخواستم اون فیلم جور کنم، امان الله خان هم میخواستم فیلمش جور کنم، اما کسی نیست که سرمایه گذاری کنه. یک نفر نمیشه، یک گروه باشه، یک کسی که علاقه داشته باشه. خو کېدای شي د دوی دلیل دا وي چې موږ به سرمایه ګذاري وکړو، موږ به پانګونه وکړو، خو از موږ پیسې به هسې لاړې شي، یو درآمد به نه وي په اصطلاح. فکر کوئ چې پیسې به وګټي که چې فلمونه جوړ شي؟ په دا دوه خبرې دي. صحیح ده، شاید چې نشي کولی چې پیسې واپس راځي. امکان داره پیسه نبیاید، اما امکان داره اگر با یک سطح بالا جور شود با نتفلیکس یا بعضی جایی که از سودا شود پس پول بیاید. خب گپ اینجاست که یک کسی سر فرهنگ کار میکنه، تنها اون شو فکرش طرف فرهنگ است، میگه ما باید رشد کنم. من یک فیلم جور میکنم مدرسه برای افغانا، پیسه اید نمیکنم، اما 4 تا افغان میره مکتب. این گپ خرد نیست. من سر پیسهش فکر نکردم، سر انقلابش فکر کردم. چی یک انقلاب را میتونه بیاره؟ تو امروز اگر سر خوشحال خان خطک فیلم جور میکنی و پیسه هم زیاد داری و نه برات معلوم شد پولا، تو در حقیقت یک فرهنگ رشد میدی. اصلي مشکل په همدې کې دی چې هغه څوک چې پیسې لري هغوی پیسې په فرهنګ کې نه مصرفوي، او هغوی چې پیسې نه لري هغوی فرهنګي فکر لري، مفکورې لري، طرحې لري. سلام مالا سیکو. یو بله خبره ستاسې خبره بالکل په خدای اصلا صحیح ده. یک سال پیش در یک جای دعوت شده بودیم، امی کسایی که در اینجا خود لندن خود جایی هست که از کل دنیا مردم در اینجا زندگی میکنن. سریلانکایی یک فیلم جور کرده بود و از ما را دعوت کرد. هرو یک سالون است که در اونجا نشان میداد و بسیار یک فیلم عادی بود. یک قصه یک آدمی بود که مثلا مهاجر است و باز پس در کشور خود رفته، باز سر از امو یک فیلم بود. یک مردم آمده بود و بسیار خوششان آمد، بسیار تشویق کرد
ما فکر کردم که ما افغانستان پر از قصه ها هست. افغانستان قصه هست، مثلا سوژه هست، افغانایی که مثلا پولدارا هست در اینجا، ولی فقط یک جتکه یا په کار ده ورته کنه، یو ټیله کول په کار دي چې په دې برخه کې یو هڅه پیل شي او د پیل نه وروسته کېدای شي ښې نتیجې ورکړي. بالکل. یک مثال دیگه، امان الله خان هر سال جشن میگیره، درست؟ از امان الله خان یک فیلم که از جور نکرده. امان الله خان به نام استقلال تنها مشهور است. اما برو امان الله خان بخوان که چقدر فعالیت ها کرده کت خانمش، کت زنش، چقدر کارهای مثبت آورد، مکتب آورد، موسیقی آورد، چه چیزای کارهای ترین آورد. یک دفعه که مطالعه کنید باز یک علاقه دیگه میگه مگه پیسه داشته باشم فیلم زیر بالا جوړ میکنم. اکشن تاسو خپل د یو اداکار په توګه د فلمي ستوري په توګه فکر کوئ څومره اغیز لري د فلم جوړول او د فلم مثلا خول د یو ولس د بیدارۍ لپاره څومره مهم دي؟ پس ما فکر ډیر اثر لري. یو فلم، یو ښکلی فلم، یو ښه فلم چې پیام لري، خو دفینیتلی ببخشید او باید یک ساعت مردم هم تیر بکنه. یک سریال به نام کنده زوی بود. او سریال سنگ چوب دیده، هم ساعت مردم تیر شد، هم پیام‌های خود داشت، قصه‌های خود داشت، گپ‌های خود داشت. هر کس او سریال فیلم بسیار میتونه که هر کس کتاب نمیخونه. خو پوښتنه هم دا ده، اوس دا د کونډې زوی که نه د شادګل په نوم یو څوک دی که نه، ممنون مقصودي پکې رول لوبولی دی. دا رښتیا هم ستا خبره د ډېرو خوښ شو. خو واحد نظري کارګردان و که نه د دې فلم کورې ودان ښه کار یې کړی دی. خو له هغه نه وروسته بیا دغسې فلم موږ ونه لیده. د هغه فلم نه خو د 20 کلونو نه ډېر تېر شوي دي، ولې بیا داسې یو شی ونه شو. ولې د افغانستان د سینما په ډګر کې یو څوک یو کار کوي بیا یې پرېږدي، بیا بس خلاص هېرېږي؟ مشکل دا دی چې سینماګران چې دي اقتصاد ضعیف دي، پیسه نه لري، شوق لري پیسه نه لري. هغه چې پیسه لري شوق نه لري. ستا خبره بالکل صحیح ده. دا مشکل دی. اگر میشه این سریال قسمت دومش جور میکرد، قسمت سومش کس سرمایه گذاری نکرد، باید دولت میکرد. وزارت اطلاعات فرهنگ برای چی است؟ همین وزارت اطلاعات فرهنگ کارش چی است؟ خب این چیزاست که باید اونا را، سینما را امیار تقویت کنه. حالا در ایران ببین او یک رئیس جمهورش بود، هر مملکتی که میره یک تحفه میداد فیلم خدا. فیلم حضرت عیسی 24 میلیون مصرف کردن، تمام دنیا را سریالشان چلید، چقدر پول عاید کردن. خب ما نداشتیم یک وزیر اطلاعات فرهنگ درست سر از این مسائل کار بکنه. حقیقتش نیست. بله. اوس هم فکر کوم د افغانستان په اوسني حالت کې هغه څوک چې په افغانستان کې واکمن دي د هغوی لپاره کېدای شي دا یو ښه مثلا یو ښه فکر وي او مفکوره وي چې مثلا د اسلامي تاریخ په اړه یو شی جوړ کړي، لکه دا د حضرت یوسف فلم نه چې تاسو یاد کړ، یا مثلا نور ډېر فلمونه دي. دا هم کېدای شي چې د افغانستان لپاره ګټور ثابت شي په هغه اسلامي چوکاټ کې چې د اوسنی حکومت یې غواړي په هغه چوکاټ کې فلم جوړېدای شي. خو اصلي خبره دا ده چې هغه به په ځای پرېږدو، زموږ اوس وس نه رسېږي هلته دوی سره. اوس خبره دا ده چې تاسو چې دلته په دې ځای کې یئ، کله مو فکر کړی دی چې تاسو د افغانان راټول کړئ د یو مرکز تجمع په توګه دلته چې دغه افغانان راشي او بالاخره په همدې باندې تاسې خبرې وکړئ، فکرونه سره تبادله کړئ او بالاخره یو پلان جوړ کړئ چې په آینده کې همدغه ستاسو رستوران د دغو فلمونو او فکرونو د مرکز په توګه مخکې ولاړ شي؟ بالکل اسم تناسب. بالکل امیال ما اکثر افغانا میشیم، کسایی که نوادار دارن، کسایی که مثلا یک تجمع از گروپ هاست غیر از اون، ما رو به می بانها جمع میکنم اینجا که یا باید اگه اتفاق اتحاد پیدا کنن، باید کار مشترک بکنیم، باید سر سینما کار کنیم، سر فرهنگ کار کنیم، سر اتفاق اتحاد خود کار کنیم. چرا ما از یکی دیگه دور باشیم؟ چرا ملي فکر نه کوو؟ خو ځینې خلک بیا دا فکر کوي چې په دې ټولنه کې مشکلات د ژوند، د اقتصادي مشکلات، کارونه دومره ډېر دي، وایي زه وخت نه لرم چې زه ورشم اسد سکندر رستوران ته ورشم، هلته کښېنم، پیسې مصرف کړم، وخت ضایع کړم. دوی دغسې بانې کوي. نه انشاءالله تعالی او ماسب که فکر باز تغییر میدیم. حالا میای کلگی او تو نیست. دیشب ما 60 نفر همیشه بود، 60 نفر همیشه.
روز یکشنبه 55 نفر همیشه بود. این نمیاد نمی هفته چند گروپ است که میاد. من اینمیشه یک دیره مجلس هم جور میکنم. رباب خوب هم تو موسیقی خوبه هم تو فرهنگی وطنی افغانی همیشه من جور میکنم. ما اساسا کل این نمیشه بخیر ما شما جمع میکنیم میاریم زیر یک چتر سیاست یک طرف میمونیم. سیاست تباریم سیاست بود که ما را دور کرد. کل کارهای فرهنگی، موسیقی، سینما، یک دیره مجلس، یک رباب قسم میکنیم گپ میزنیم که اگه اتفاق اتحاد ډیره مننه په همدې مثبت پیغام دا مرکه هم پای ته رسوو په دې هیله چې افغانان وکولای شي که په بهر کې هم دي که د افغانستان نه لرې دي دوی وکولای شي خپل کلتور وساتي او د کلتور ساتل د فلمونو له لارې نور هم خوندي کېدای شي. تشکر بسیار زیاد تشکر که وقت دادین مصاحبه کردیم و برای دوستایی که حال شما را میبینه اگر پیامی داشته باشین در آخر در غیر از او مصاحبه ما شما تمام از اسپینتانه جهان سپاس ممنون دیر مننه که شما لطف کردین اینجا آمدین وقت گرانبهایتانه که شما یک شخصیت بسیار مصروف هستید و آمدین وقت با ما گذاشتین. من شما تشکری دیر مننه. سلامت باشید. قرم و بدن. مننه